منځ مه پرېږدئ منځ مه پرېږدئ څوک چې 15 وخته د منځ اهتمام کوي قسم په رب العالمین زما عزتمندو د ده به په اولاد کې برکت وي د ده به په مال کې برکت وي د ده به په عمر کې برکت وي نن زمونږ د اولاد نه برکت الوتې نن د عمر نه برکت الوتې نن په مال کې برکت نشته وجه څه ده موږ د منځ اهتمام نه کوو د منځ خیر خبر اخلو نه سټې مه مو کو روا مو کو قضا مو کو او بعضې قضا کې د سرې کوي نه یو خو بعض ټیم انسان اوده پاتې شي مونځ قضا شي خو هغه احساس ورسره وي زړه خفه شي دا مونځ ما نه ولې پاتې شو وروسته یې قضا راوګرځوي بعضې بدبخته داسې دي د سره هغه مونځ کوي نه نو قضا به څنګه راګرځوي او دا مونځ دا فرض دی چا ونه کو دا پې قرض دی د قیامت په ورځ به د دې مونځ متعلق الله تپوس کوي نو به هر حال پیغمبر علیہ السلام د دنیا نه رخصتیږي او فرمایي صلا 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 د مونځ اهتمام کوئ ای زما امتیانو مونځ مه پرېږدئ مونځ مه پرېږدئ مونځ مه پرېږدئ مونځ زما د سترګو یخوالی دی مونځ د جنت کنجي ده مونځ د الله جل جلاله د خزانو نه برای راز د غوښتلو ذریعه ده نن دې مونځ سره موږ څومره چل